ټانکی د سکول طالب علمانو په هسپتال کې د موجود تنانو لپاره د افطار اهتمام کړی دی. سکول د ماشومانو سره استادان هم په دې نیک کار کې شریک شوي دي. تفصیل د ایوب بیټانی په دې رپورت کې. په ملک کې دا وخت دومره مهنګایي زیاته شوې ده او ورسره چې کومه نافخور دي هغوی هم خپلې چړې تیرې کړې دي. غریب او دیاړیدار نشي کولی چې دوه وخته روټۍ پیدا کړي چې له وجې سخت کال یې چیرته هم په ټانګ شي. حکومتي سطح باندې رمضان دسترخوان په نظر نه راځي. ولې بل خوا سکول بچیانو دغه ذمهداري په خپل سر اخیستې ده او ټانګ ډی ایچ کیو اسپتال کې مریضانو سره راغلي خپل خپلوان او لاچارو خلکو لپاره یې فی سبیل الله رمضان دسترخوان لگولے دا. بہت دور دور سے لوگ یہاں آتے ہیں, مریض ہوتے ہیں, دن میں تقریباً 25 سے 30 یہاں مریض ہیں, ان کے ساتھ اٹینڈ ہوتے ہیں. ہم مردوں کے لیے نیچے دسترخوان اور عورتوں کے لیے ہم پارسل بھی بھیجتے ہیں. یہ ہم یہ جو لوگ دور دور سے دیہاتوں سے آتے ہیں, گاؤں سے آتے ہیں, اور ہم نے یہاں پر ان کے لیے گھر کی طرح ایک دسترخوان لگایا ہوئے کہ وہ یہاں پر افطاری ٹوٹوائیں. بدلا دسترخوان کی بچیانو سرا مرستو کول لپار دی دوی استادان ہو موجود دی. استادانو وینا تر مخه بچیانو ته تدریسی عمل خودلو سره سره اخلاقی او خدمت خلق درس ورکول هم ضروری دی. ہم نے ایک بچے کی مکمل تراش خراش اور اس کے ایک مکمل نگہداشت کرنی ہوتی ہے. ہمارے چونکہ تعلیمی ادارے ہیں, ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ صرف انہیں تعلیم کے زیور سے آراستہ نہیں کرنا بلکہ ان کی تربیت ایک ایسے مینر میں کرنی ہے کہ وہ ایک مکمل شخصیت بن سکیں. اور مکمل شخصیت بننے میں جب تک وہ ہیلپنگ ہینڈز دوسروں کے لیے نہیں بنتے, میں کہتا ہوں سب سے ضروری ایلیمنٹ یہ ہے. پدغه دسترخوان کې گجور میوه چاول شربت کول ډرینکس روزیدارو لپاره موجود وو او دغه روایت برقرار ساتلو لپاره سکول بچیانو سره د خپل مور پلار او نورو شتمنو خلکو مرستې هم شاملې دي. کیمرامین علمشیر میسود سره ایوب بیٹنای مشرق ٹی وی ټانک.